آریانا تازه خبرونه نن شپه د مرضیې حفیظي سره. د ادارې فساد سره وړاندې د مبارزې په باب د افغان ولسمشر د وروستي فرمان په اړه د سیاسي چارو د کارپوهانو بېلابېل نظرونه. د لومړي ځل لپاره د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت لخوا پر افغانستان د راکټي بریدونو د مسؤلیت منل. او ترکیې ته د سوریې د پارلمان د یوې غړې میرمن اخلاص البدوي تښتېدل. د بښونکي او مهربانه خدای په نامه قدرمنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره، نن د جمعې مبارکه ورځ د روان مریض کال د زمري شپږمه او د 2012 کال د جولای 28 نېټه ده. له آریانا څخه د افغانستان او نړۍ مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. ولسمشر حامد کرزي د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په مخه د یو فرمان په صادرولو سره بېلابېلو بنسټونو ته مشخصې دندې سپارلې دي. ولسمشر کرزي په دې فرمان کې د هېواد امنیتي ارګانونو ته لارښوونه کړې چې د ناامنۍ او اداري فساد پر ضد جدي مبارزه وکړي. هغه د دفاع او کورنیو چارو وزارتونو او د ملي امنیت ریاست ته دنده سپارلې چې د ناامنیو د لمنځه وړلو په مخه په هېواد کې ټولې غیرقانوني وسلې راټولې کړي. اداري فساد څخه نه یوازې د افغانستان خلک او نړیواله ټولنه سر ټکوي، بلکې د افغانستان حکومت یې هم تر پوزې رسولی دی. ولسمشر حامد کرزي د یو فرمان په صادرولو سره امنیتي ارګانونو ته دنده سپارلې چې د امنیت د ښه ټینګښت په موخه په هېواد کې ټوله غیر قانوني وسله راټوله کړي. د غیر مجاز وسلو شتون د خونړیو پیښو د رامنځته کیدو، زور کارولو، د ځمکو د غصبولو، د نورو په حقونو د تجاوز، د رسمي مراجعو د تصمیمونو څخه د سرغړونې او د نظم او عدالت د ټینګښت د ګډوډولو لامل شوي دي. د دغه منفي پدیدې د له منځه وړلو په موخه د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونه او ملي امنیت لوی ریاست ته دنده سپارل کیږي چې د وسلو د راټولولو پروګرام لاندې په ټول افغانستان کې په جدیت سره اقدام وکړي. ملي دفاع وزارت ته دنده سپارل شوې چې په هېواد کې د بهرنیو ځواکونو د پوځي هډو ټول وسایل او شتمنۍ د ثبت کړي. د ملي دفاع وزارت موظف دی چې د دریو میاشتو په ترڅ کې دي د بهرنیو بنسټونو چې د انتقال په پروسه کې شامل دي د ملکیتونو، وسلو او لوازمو د ثبت او سجل میکانیزم جوړ او د وزیرانو شورا تر تایید وروسته د مسؤلیتونو د اخیستو پر مهال د هغو په عملي کولو لاس پورې کړي. دغه فرمان دغه راز د کورنیو چارو وزارت ته دنده سپارل چې د عامه او خصوصي ملکیتونو د غصب په اړه د محکمو پریکړې عملي کړي. د کورنیو چارو وزارت مکلف دی چې د دوو میاشتو په اوږدو کې د محکمو هغه حکمونه چې د عامه او خصوصي ملکیتونو د غصب په اړه نهایي سوي او د کورنیو چارو وزارت ته ابلاغ سوي عملي کړي. ولسمشر دغه راز په دې فرمان کې په ټاکلي وخت افغان ځواکونو ته د بګرام د زندان په سپارلو ټینګار او د ملي دفاع وزارت ته یې لارښوونه کړې چې د هېواد د وسلوالو ځواکونو او په ځانګړې توګه د هوایي ځواکونو تجهیزاتي اړتیاوې له امریکا متحده ایالاتو سره شریکې او په پایلو یې جمهوري ریاست خبر کړي. همداراز د افغان ولسمشر په فرمان کې عدلي او قضایي بنسټونو ته هم درنې دندې سپارل شوي او ټینګار شوی چې په ټاکلي وخت په خپلو اړوندو ادارو کې اصلاحات راولي. د دغه فرمان له مخې ستره محکمه دنده لري څو د راتلونکو شپږو میاشتو په ترڅ کې په اداري فساد، کړیزو وژنو او د ځمکو په غصب پورې تړلې ټولې دوسیې وڅېړي او په اړه یې پرېکړه وکړي. خو د ولسمشر د فرمان د دغه برخې د پلي کېدو په باب یو شمېر کارپوهان بې باوره دي. د افغان ولسمشر په روسي فرمان کې لوی سارنوالي ته دنده ورکړل شوې چې د یوې میاشتې په ترڅ کې د هغو کسانو دوسیې وڅېړي چې په بند کې شپې تېروي او د اړوندو سارنوالیو لخوا یې اسناد وڅېړل سي تر څو د بې اثباته بند څخه مخنیوی وسي او د دغه کسانو نوملړ ژر تر ژره عدلي او قضایي کمیټو ته واستول سي. د شپږو میاشتو په موده کې لوی سارنوالۍ باید د عدلي وزارت په مرسته د حبس د بدیل طرحه جوړه او د هېواد په ولسوالیو کې خپلې ټولې فعال سارنوالی فعالی او پر دغه سارنوالیو کې پر ټول مسلکي او حمایوي پرسونل د سره کتنه وکړي، په اداري فساد کې ښکیل کادرونه وپیژني او رپورټ یې ولسمشر ته وړاندې کړي. د فرمان په یوه برخه کې سترې محکمې ته ویل شوي له سترې محکمې څخه غوښتنه کوو چې د شپږو میاشتو په دوران کې له دوی سره پرتې دوسیې په ځانګړي ډول په اداري فساد، کړیزو وژنو او د ځمکو په غصب پورې اړوندې دوسیې وڅېړي او په باب یې پرېکړه وکړي.
د دغه فرمان لمخې ستره محکمه مکلفه ده چې تر راتلونکو نه میاشتو پورې د هیواد په ګوټ ګوټ کې ټولې محکمې فعالې کړي او مسلکي پرسنل ورته ولېږدوي. په همدې حال کې یو شمیر کارپوهان او د ولسي جرګې غړي په یاد فرمان کې راغلي ټول مواد د دولتي ادارو هغه دنده بولي چې باید یولس کاله وړاندې یې ترسره کړي وای. دوی هم دا راز د فرمان پر پلي کېدو او بریالي کېدو هم بې باوری دي. د وزارت عدلیه و خود ستره محکمه وظایف و لوی سارنبالی قضایی را کسی بردند و اگر بگین در جهت تطبیق ما این فرمانه بلیا به این مدت زمان بندی غیر واقع بینانه میبینم، فقط به اساس تخیل است. فرمانی که در دیروز صادر شده مسائل جدیدی را در خود نگنجانیده، بلکه تأکیدی هست بر حاکمیت قانون و تأکید است بر اینکه آنچه که قوانین افغانستان در رابطه به رسیدگی دوسیه ها و در رابطه به نظام عدلی و قضایی و پروسه رسیدگی به دوسیه ها حکم میکنه او تطبیق شود. ابراز نگرانی دارم که به خاطر اینکه از این کمکات بهره نمانند و از یک طرف دیگر که خود از بدنامی نجات بدن به وقتی که تصمیم از اینا هستند و تصمیم رئیس جمهور هستند، باید کسایی که در کنارش هستند اینا با فساد آلوده است. په همدې حال کې دغه کارپوهان وایي چې په بیړه د دوسیو سیړل نه باید د عدالت د لمنځتلو او د تورونو تا د زیان رسیدو لامل سي. تعجیل در امر رسیدگی به دوسیه ها و عجله کردن در امر رسیدگی به دوسیه ها خدای نخواسته باعث از این نشه که حقوق مظنونین و متهمین نادیده گرفته شود. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د ولسمشر ویاند ایمل فیضي ویلي و که د دولتي ادارو رئیسان په ټاکلي وخت یاد فرمان پلی نه کړي نو د ولسمشرۍ ماڼۍ به یې په باب پریکړه وکړي. په همدې حال کې یو شمیر سیاسي کارپوهان بیا د اداري فساد پر وړاندې د افغان ولسمشر خپور شوی فرمان په زایبولي خو بریاته د شک په سترګه ګوري. دوی وایي ولسمشر چاته چې دغه فرمان د پلي کولو دنده ورکړې هغه لوړپوړي حکومتي چارواکي پخپله په اداري فساد کې ښکېل دي، نو د ولسمشر د فرمان د بریالي کېدو پر وړاندې به هرو مرو خنډونه جوړ کړي. دوی همداراز وایي که ولسمشر غواړي د اداري فساد پر وړاندې جدي او رښتینې مبارزه وکړي نو لومړی د هغو کسانو ته سزا ورکړي چې د ده په دفتر او لویه څارنوالۍ کې یې دوسیې پرتې دي. نورحال اسلم حجاب را کوي. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په موخه د ولسمشر لخوا په خبر شوي فرمان کې پر دولتي چارواکو غږ شوی چې د قانون ماتونکو مجرمینو جنایتکارانو او مفسدینو له ملاتړ څخه لاس واخلي او همداراز عدلي او قضایي بنسټونو ته دستور ورکړل شوی چې د داسې مواردو له لیدو سره دي د مداخله کوونکو اشخاصو موقف او دندو ته د پاملرنې پرته ورسره قانوني چلند وکړي. په همدې حال کې د سیاسي چارو یو شمیر کارپوهان د ولسمشر لخوا خپور شوی فرمان او په فرمان کې راغلي ټول مواد په ځای بولي او زیاتوي چې په یاد فرمان کې هر بنسټ تا ټاکلې دنده او د دندې د ترسره کولو لپاره ټاکلې نیټه ورکړل شوې. خو دوی بیا نیوکه کوي چې د دغه فرمان یو شمیر پلي کوونکي کسان په خپله په اداري فساد کې ښکېل دي، نو د دې لپاره د دغه فرمان بریا ته د شک په سترګه ګوري. هغه کسان چې د اداري نیمګړتیاو لامل ګرځي لبده مرغه تر هغو ارگانونو ډیر قوي او ځواکمن دي چې د دوی د کمکارۍ یا غلطکارۍ مخه نیولی. یو شمیر نور بیا په دې باور دي چې افغان ولسمشر په تیرو لسو کلونو کې د اداري فساد سره د مبارزې په برخه کې بریالی نه و او له دې وروسته هم د فرمانونو په خپرولو سره د دغه پدیدې پر وړاندې د مبارزې بریالي کېدل ناشونی کار دی. دوی همداراز وایي چې د ولسمشرۍ له ماڼۍ څخه بیا د حکومت تر یو واړه کارکوونکي پورې ټول په فساد کې ښکېل دي او یوازې فرمانونه نشي کولی چې د اداري فساد پر وړاندې مبارزه بریالۍ کړي. متاسفانه ما اراده حاکمیت قانون در دولت افغانستان نمیبینم، به این معنا که آقای کرزی اگر میخواید مبارزه لازم و روشن و قاطع علیه فساد کنه حداقل چند تا داره در داخل ارگ بزنه و چند تا از وزرای معلوم و مشهور به فساد باید به دار بزنه. در او صورت هم ملت افغانستان و هم جامعه بین‌المللی اعتماد میکنند و باور میکنند که آقای کرزی تا دو سال آینده قدرتش یا زمامداریش میخواهد در افغانستان اصلاحات کنه و در کنار ملت خود قرار گرفته.
دوی وای که ولسمشر غواړي د اداري فساد سره رښتینی او جدي مبارزه وکړي، نو لومړی د هغه اشخاصو ته سزا ورکړي چې د ولسمشر په دفتر او لوی سارنوالۍ کې د اداري فساد او اختلاس دوسیې پرتې دي، او که ولسمشر غواړي په دې برخه کې د ملت باور خپل کړي، نو باید په لنډ وخت کې د داسې کسانو د محاکمې بېلګه وړاندې کړي. د خبرونو دوام ته خره خلاص. پاکستان په لومړي ځل ومنله چې د کونړ ولایت په سرحدي سیمو د دوی د ځواکونو لخوا توغندیز بریدونه ترسره کیږي. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویان معظم خان وایي د دوی ځواکونه د دې له امله دغه سیمې په نښه کوي چې له یادو سیمو د دوی پر پوستو د پاکستاني وسلوالو طالبانو لخوا بریدونه ترسره کیږي. خو په باجوړ ایجنسۍ کې د تحریک طالبان یو مهم قمندان مولوي فقیر محمد وایي چې دوی د پاکستاني پاوز په ضد د افغانستان خاوره کارولې ده، او د پاکستاني پاوز په ضد د دوی جګړه د پاکستان په خاوره کې روانه ده. په همدې حال کې د کونړ ولی د پاکستاني چارواکو دغه څرګندونې ردوي چې ګواکې د افغانستان له خاورې پر دوی بریدونه کیږي. همایون حبیبي له نورو جزئیاتو سره. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په لومړي ځل ومنله چې د افغانستان په سرحدي سیمو توغندیز بریدونه د پاکستان د پوځ لخوا ترسره کیږي، خو زیاته یې کړه دا بریدونه د هغو بریدونو په ځواب کې ترسره کیږي چې له یادو سیمو څخه پاکستاني وسلوال طالبان د دوی پر پوستو ترسره کوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د بریدونو په اړه د ناټو د هغو څرګندونو په غبرګون کې ومنله چې پر افغانستان یې د پاکستان له خاورې توغندیز بریدونه محکوم کړي وو، خو افغان چارواکو له دې وړاندې هم د پاکستاني ځواکونو د غیدارت کړي و چې ګواکې پاکستاني طالبانو د پاکستاني ځواکونو پر وړاندې د افغانستان خاوره کاروي. دا خو کاملا یو درو خبره ده چې دوی کړي ده. دلته د ډیورنډ د کرښې او د دوی د نظامیانو ترمنځ یو غټه فاصله خالی پرته ده، او د دوی خپل پاکستانی طالبان په دغه ځای کې نشتی او دوی سره په جنگ دي. بلخوا بیا د پاکستان په باجوړ کې د تحریک طالبان پاکستان یو تن مهم قمندان مولوی فقیر محمد وایي دوی پر پاکستانی پوستو د افغانستان له خاورې بریدونه نه دي کړي، او زیاتوي چې دوی د پاکستان په خاوره کې دننه د پاکستاني ځواکونو پر وړاندې جګړه روانه کړې ده. پاکستانی استخبارات سازش و گیم دی واقعاً معنی چکی گیا پا داخل دا پاکستان یکی دا افغانستان نلیشی ندا خبر خدا پاکستان حکومت یا دا شر مردک خبر دا یا دلانه خبر دا چه اغا افغانستان ملزمکی پا افغانستان مجرد زبون نلگی بلکی دا دوام چه دا افغانان هم حق باجوری گی چه دا پاکستان دا در نظام خلاف دا پاکستان دا غلط پالیسی خلاف دا پاکستان طالبانو تعاون و مرست رو کی او دا خبر چه پا افغانستان مجرد کون ندا خدا غیه و بدماشی دا یو ضرورتیا دا و دا افغانستان که اجیت دا فتر چه پا افغانستان که نادا چه نظام و دوسی و نظم مضبوط رو ری چه اغا اغا چه تا صحیح جواب ور کسن چه دا غی حقی و نزدی بغی دا. د کونړ په سرحدي سیمو له 13 سالور میاشتو د پاکستاني ځواکونو لخوا توغندیز بریدونه کیږي چې له عمله دېرش تنو ته د مرګ ژوبلې د اوښتو سربېره سلګونه کورنۍ کډه کولو ته اړ شوي دي، چې دې کار د افغان دولت او ولس توند غبرګون راپارولی. هم د هلکې د کونړ ولسونه له افغان دولت څخه د پاکستاني ځواکونو د توغندیزو بریدونو په وړاندې بل مثل ځواب وړي او وایي چې اوس افغان امنیتي ځواکونه پیاوړي شوي او کولای شي چې د دې بریدونو مخه ونیسي. دوی له خپلو ځواکونو سره د پاکستاني ځواکونو د بریدونو په وړاندې اوږه په اوږه جنګېدو ته تیار دي، خو مسؤولین بیا په دې برخه کې په خبرو ټینګار کوي او لامل یې د پولې دواړو خواو ته د میشتو قومونو یووالی ګڼي او وایي که دوی هم بل مثل ځواب وایي نو د پولې هاخوا ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اوړي. ولسمشر اقتصادي سکتورونو ته هم دنده سپارلې چې په هیواد کې د اقتصادي ستونزو د حل معینې کړنلارې په پام کې ونیسي. د دغه فرمان په یوه برخه کې د اقتصاد او مالي وزارتونو ګمارل شوي چې د افغانستان د څلور کلن پرمختیایي پلان طرحه چمتو او وزیرانو شورا ته وسپاري. کته هم په 13 لسو کلونو کې افغانستان ته د نړیوال ټولنې له 50 میلیارد ډالر ډیر مرستې راغلي، خو تر اوسه هم بې وزلۍ او وزګارتیا د حکومت او خلکو پر وړاندې اساسي ستونزې دي. ولسمشر حامد کرزي په خپل نوي فرمان کې په اقتصادي بنسټونو په جدي اصلاحاتو ټینګار کړی او لارښوونه یې کړې چې د هیواد د څلور کلن پراختیایي پلان طرحه جوړه او وزیرانو شورا ته دې وړاندې شي.
د اقتصاد وزارت مکلف دی چې له مالیه وزارت سره په تفاهم په شپږو میاشتو کې د راتلونکو څلورو کلونو لپاره پرمختیایي پلان ترتیب او د وزیرانو شورا ته یې وړاندې کړي. د خصوصي بانکونو له کړنو څارنه هغه بله دنده ده چې په دې فرمان کې د مالیه وزارت ته سپارل شوې ده. د افغانستان بانک مکلف دی چې د دریو میاشتو په اوږدو کې د خصوصي بانکونو د کړنو د څرنګوالي په اړه مکمل راپورټ جمهوری ریاست ته وړاندې کړي او د خصوصي بانکونو د فعالیت څارنې ته دې د کار په لومړیتوبونو کې ځای ورکړي. په دې فرمان کې د کورني تولیدات د ودې او پیاوړتیا په اړه هم سپارښتنې شوي دي. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت د دریو میاشتو په اوږدو کې د وارداتو د توضیح او ملي اقتصاد د پیاوړتیا په موخه د کوچني او متوسطې ملي سوداګرۍ له پراختیا سره د کورنیو تولیداتو د صنعت د پیاوړي کېدو لپاره خپله مشخصه طرحه جوړه کړي. د دغه فرمان په نورو برخو کې اقتصادي سکتور ته لارښوونه شوې چې د اداري فساد د له منځه وړلو اقتصادي ستونزو د حل او کارموندنې په برخه کې ډېرې هڅې وکړي. په لندن کې به د اولمپیک نړیوالې لوبې نن په یو لړ مراسمو او رنګینیو سره په رسمي توګه پیل شي. د دې سیالیو د پیل دغه ځانګړي مراسم به نن د کابل پر وخت شاوخوا 12:30 پیل شي چې د انګلستان ملکه دویمه الیزابت به یې هم پرانیسته وکړي. په لندن کې د دوبۍ اولمپیایي لوبې په داسې حال کې پرانیستل کیږي چې د څه د پاسه 100 هیوادونو دولتي او حکومتي مشران به د هغو په ډله کې د امریکا د جمهور رئیس میرمن او د آلمان جمهور رئیس یواخیم گاوک هم حاضر وي. هیله کیږي چې د نړۍ د یو شمېر جګپوړو چارواکو تر څنګ به شاوخوا 80,000 سیلانیان په نوي جوړ شوي لوبغالي کې پرانیستونکي مراسم وګوري. له لندن څخه سرچینې وایي د دغو ځانګړو مراسمو د نندارې سیټ چې د برټانیې د آسکر ګټونکي سینمایي ډایرکټر ډینی بویل لخوا جوړ شوی د مراسمو حاضرین او دغه ورځ له 4 میلیارډو څخه ډېر کسان په ټوله نړۍ کې ننداره کړي چې ویل کیږي ډېری حیرانوونکې صحنې پکې ځای پر ځای شوي دي. د برټانیې چارواکو ویلي دي د لندن 2012 میلادي اولمپیک سیالیو ته بشپړ چمتووالی نیول شوی دی. د یادولو ده چې په دې سیالیو کې د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې پر مشرتابه پلاوي سربیره د بیات بنیاد عمومي رئیس دکتور انجینیر احسان الله بیات په برټانیا کې میشتو افغانانو او د نړۍ له بېلابېلو برخو څخه ورغلو هیوادوالو برخه اخیستې ده. په همدې مناسبت غواړو د افغانستان د اولمپیک د ملي کمیټې له رئیس محمد ظاهر اخبار سره یو ځل بیا هم خبرې ولرو چې همدا اوس له موږ سره د ټلیفون په لیکه دی. دونکو د افغانستان د اولمپیک د ملي کمیټې رئیس محمد ظاهر اخبار هم د اوس له موږ سره د ټلیفون په لیکه دی چې د اولمپیک د سیالیو د پرانیستې مراسمو په اړه به له دوی سره خبرې ولرو. ښاغلی اخبار، تاسو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او غواړم په دې اړوند معلومات راکړئ چې په دغه مراسمو کې چې نن شپه به د کابل پر وخت پیلیږي په لندن کې ستاسو چمتووالی څومره دی او نننۍ مهمې لیدنې او لاسته راوړنې مو څه دي؟ مخامخ به ټولو ملکونو نه دی او زمان دایم شفاف روژه ده
په همدې هیله اخبار صاحب ویل کېږي په دې سیالیو کې د لومړي ځل لپاره یو افغان د اولمپیک مشال له ځانه سره ولېږداوه، په دې اړوند معلومات راکړئ. من اخبار صاحب د ورسته پښتنې په توګه غواړم دا مطرح کړم چې کلنډ توګه راته وای شي یوازې ورسته به بیا ګورو چې د افغانستان نورې سیالۍ به څوک پلیږي، خو د پیل لومړنۍ سیالۍ به په کوم تاریخ باندې وي؟ ډېر زیاته مننه کوم اخبار صاحب ستاسې د بریالیتوب او بیا هم د تماسونو اړیکو په هیله. مننه کوم. فرمانو لیدونکو زموږ د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا خاط او بریالي اوسئ.